سورة الزخرف ينزدر شم آيات بوري خبر شيوة أو الله رب العزت دا خبر بيان كريوة يا دا كريوة شي كچرت دا خلق طول نكافران كيدي نو الله رب العزت با دي كافرانو تا دا هر سد سرو زرو نور كريو ځکه چې د الله په نیز د دنیا هیڅ قدر او قیمت نشتی. اوس الله رب العزت د هغه خلکو تذکیره کوي چې هغه د دنیا د ډول او زینت غافله کړي دي د الله د ذکر نه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، ومن یعش عن ذکر الرحمن، او سوک چی سترگی پٹی کی دا ذکر دا رحمان نا. ذکر نا مراد دا اللہ یادول، دا اللہ کتاب، دا اللہ دین، دا ٹولی خبری پکی دا نرازی. سوک چی دا رحمان دا ذکر دا کتاب دا دین نا سترگی پٹی کی، معنی زانتی غافل کی، شات غزار کی، نقید لہو شیطانا، نو مقرر بکو منگا غلر شیطان، فهو له قرين واغب ددم الگري. الله رب العزت بیا په دبنی او شیطان مقرر کی چې هغه د سر لګیدلې چې هر وخت گمراه کوي در در پر سزا شي. او د مخینه په الله دانی مقرر کړه، خو چې کله دې طرف ته زور کی د بی دینی طرف ته، دا به تور سزا یو شیطان خاص دې لپاره مقرر شي ملګری چې هغه راکاږي دی بی دینۍ ته. هر چې انسانان دي نو په هغې کې خو د ده ملګري وي بی دینه، چې په خپله بی دینه دی نو بی دینه خو د دیندارو خلکو سره نه کینی پاسي. نو دلته هم ملګري دا شو، او په پیریانو کې به هم شیطانان مسلط شي. وانهم لیصدونهم عن السبیل، او یقینا اغوی خامخا اڑی دوی لرد لاری حقینا. اغوی یعنی شیطانان اڑی دوی دا بیدینا دنی غلاری نا اڑی، و احسبون او دوی گمان کی انهم محتدون، چی یقینا دوی هدایت والا تی. مخی دیسی خبر سوسو زینو کی تیر شوا چی دا گت عذاب دے چی اسڑی تخپل گمراهی بیا حق اخکاری. حتی اذا جاءنا تردی، چی کل راشی منگتا، چی کل دیم راشی او دداغ شیطان ملگر ام راشی، چی دنیا کی ده تابیداری کولا، چی کل دوان راشی اللہ وی زمون مخیتا، قال او بوی یا لیت بینی و بینک، اے های ارمان ده چی وی پا من زماو پا من ستاکی، بعد المشرقین، لریواله د مشرق او د مغرب. او د عربی ژبه کې مشرق او مغرب دواړو ته المشرقین ویل کیږي. چې کله المشرقین ویل شي معنی مشرق او مغرب، یعنی زما او ستا په منځ کې چې ارمان دومره فاصله وي لکه د مشرق او د مغرب په منځ کې، چې دغه دنیا کې چې ده تابیداری کوله. فبئس القرین، نو بد ملګری وي ته. ولن ينفعكم اليوم، او هيتشري بفايده در نكي تاسو تنن ورز، اذ ظلمتم كلج ظلم كرد تاسو، يعني تاسو نافرماني كرد، انكم في العذاب مشتركون، دا خبره چې تاسو به په عذاب کې شریک یی. کسو کوئی چې دوی په عذاب کې یو ځای کیږي دا خو بوله فایده ورکی، ځکه چې څومره کسان ډیریږي دومره په سړي باندې سخته کمی. الله وی نه، په جهنم کې دا خبر هم چاله فایده نه ورکوي چې یاره ما سره خو پکې هسې هم ډېر خلک دي. افانت تسمع الصم، آیا نو ته اورول کولی شي کڼو ته، او تهدي العمي یا هدایت کولی شي ړندو ته، ومن کان فی ضلال مبین، او هغه چا ته چې په گمراهۍ ښکاره کیږي. یعنی دا اے پیغمبر ته چې دی کوو مشرکانو ته لیږې کنه، دا کڼه دي ړنده دي په گمراهۍ کې دي، نو ته به دوی ته څه اورولو کې. فإما نذهبن بک،
بس کبوز منگ تا فإنا منهم منتقمون یقینا منگ ددوین بدلا غستون کیو بدل خو بت اللہ منگ الو الو یا بتوینی یا بتوینی او کہ دل تم ونری دا دنیا کی اولاری آخرت کی خوبی وینی کا او نوری ینک الذی وعدناهم یا بأوخا یتات آغا عذاب چی وعدے کو منگ ددوی سرا فَإِنَّا عَلَيْهِمْ مُقْتَدِرُونَ یقیناً منگ پا دوی باندی پورا قدرت لرون کیو ہر ذکی را گیرہ ولی شو دنیا کی امرا گیرہ ولی شو آخرت کی امرا گیرہ ولی شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ ہوئی چی تخفل کار جاری ساتا فَاسْتَمْسِكِ بِالَّذِي اُوحِيَ إِلَيْكِ نو کلکونی سا آگا چی وحی کلے شوی دا تا تا دا قرآن مضبوط راونی سا اِنَّكَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ یقیناً تا پلار نیغا باندی گور کلی چی سڑے دعوت کئی کنا او بے دیس قوم تا کئی او بے طول دنیا پا مقابلہ کی نو دے زورت لری چی وقت پا وقت دتا نصیحت اکڑے شی او دے کلک کڑے شی دے ڈاڑک کڑے شی وقت پا وقت کہ یو سڑے دا خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے دا غزان لشان دے خو عام پا دے امت کی او کس لی گئی یو خبر کئی سو کہ ولا منی نا مقابلہ اسا ڈیر سخت تے وقت پوخ ضرورت تے چی دے دے دا اوگا وٹا پولے شی دے تا اوے لے چی نا مضبوط شا ورشا او بشی اسان دا نو اللہ رب العزت وقت پوخ پل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا نصیحت کئی ادب و تا کئی تربیت ولا کئی ڈاڑا کئی دیتو دا اللہ وی وحی وی مضبوط راونی ستا بنی غلا ری وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ او یقیناً دا قرآن خامخا نصیحت تے یا عزت تے استاد پارا استاد قوم دا پارا دا خبر سو پیری ہم ذکر کر چی ذکر عزت تم ہوئی نصیحت تم ہوئی وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ او زرد چی تپوس بوکڑے چی استاد سونا کہ سڑو چرا قرآن خو نور زین کی ذکر شی جو قرآن طول لئی عزت دی دل تو ولی صرف قریش ذکر کی او قوم در رسول صلی اللہ دا غود پر خاص عزت دی دیکی شک نشتی یو دا چرا غود پر خاص عزت دی پا دیلی چی پا عربی جبا کی دی ایدی سر دا غود عزت خدی ری بیا پا کم سڑی چرا لے گلے شوی دا پا دا قوم کی ری دا با عزت نہیں دلتا کسو کوئی چی سنگ عزت نسو گا ما عزت نرست ہوئی چی پا دی امت کی یو علیم پیدا شی پا یو معاشرک کی پا یو قوم کی پا یو کیلے کی طول علاقے پا عزت بنا کی نو چی پا یو قوم کی دیسی سڑائی چی پا آگا بنا قرآن را لے گلائی شوئی دا عزت نشو گوی دا پر عزت فاغوی دا عزت ونا پیجندو اکثرو وسوف تسألون او زرد چی تپوس بوکڑی شیستا سنا وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُولِنَا او تپوسو که داغا چانا چلی گری دی منگ مخکستانا دا پیغمبرانو زمانگنا اجعلنا من دون الرحمن آلیهتا یعبدون آیا گرزولی دی منگ سیوا دا رحمن نور معبودان چی دا وی بندگی کلے کی گی تپوسو که گنا خدا دا دیس قسم خبر اس را دی دا پارا کئی چی دا مخامخ سڑے دا خبر کبزوری کریش لیکن خبر دا مشرکانو سر روانا اللہ پیغمبر توی چی گوردو خستا نمانی قرآن نمانی ستا نمخ کی چی کم پیغمبران راگلی اگوی نی تپوسو کا نو دا اگوی نی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تپوس کولی شی سمت لگ شو دا اگوی کتابونا دا اگوی کتابونا ستا پوسو که کنه معلوماتو که چه منگ چر تخپل پیغمبر تا دیسی ویری دی چه زمان سر شریکان جوڑ که زمان سر معبودان جوڑ که چه دا گوی دی بندگی کی دیسی خوچر تا ندشه یا اللہ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا او یقیناً لگلے دا منگ موسیٰ علیہ السلام پا معجزاتو خپلو سر چه دا پیغمبرانو ذکرو شو او مخ کیو تا اللہ وی پیغمبر تاوی کلک کلک ونی سا دا وحی
مظبوط يوسف. نوس وتو مثال د موسى عليه السلام راوي ومن لجل موسى عليه السلام بمعجزات خبر سرا الى فرعون وملئه فرعون تو غتان د قوم داغتا فقال نويوي اني رسول رب العالمين يقينا رسول يم د رب العالمين فلما جاءهم بآياتنا نهركل جاغرا دويت بمعجزات زمنغا اذا هم منها يضحكون ندغ وخغوي اغبوري خندا كولا يا دغ وخغوي فدغ معجزات بوري خندا كولا پیغمبر بوري خند المعجزات بوري خند وما نريهم من آية الا هي اكبر من اختها او نخود من اغويت يو نخا مگر هغه به ډېره لویه وه د ملګري د هغې نه. معنی دا ده چې یو نښه به ورته الله وښوه که نه، بیا به پسې ورته بله وښوه. الله وایي دا بله چې به ورته موږ وښوه دا به د هغه تېرې شوي نه هم غټه وه. بیا به را روانه د دې شته نه غټه وه، را روانه او بیا د دې شته نه غټه وه که چېرته دوی عبرت وایي، که چېرته پوه شي. واخذناهم بالعذاب او راوني والمنغا غوي پا عذاب كي لعلهم يرجعون دي ده پار جلو گرزي الله ته. وقالوا او يا غوي يا ايها الساحر اي جادو گرا ادعو لنا ربك دعاو غوانا زمان ده پار ده خبل ربنا بما عهد عندك فدي وجه چه لوزي کرده تاسرا اننا لمهتدون يقينا من بخام خواه دايت والشو. دي تذكره گره سورة الأعراف كي ترشي وجب دوي بان اغا قسم قسم عذابون رالو كان ندوي رالو موسى عليه السلام تيوي وي ويتا الله تو وجر عذاب لري كي من با ايمان راو دلتو تي اي جادو گرا دا پا غوي كي دا عدب لفظو اي جادو گرا دلیل پی دا دي يو دلیل لے پا دي بان اغا پی نوي نبی داوه لکه ديشو چي وگرا دوی دا کار غلط کو چې هغه ته جادوګر وي. خدای دې خبرې د لاسه بلته دی چې دا په وي کې ادب و. یو هغه وخت جادو عام بل ده وي ای جادوګره زموږ دپاره دعا وغواړه د الله نه چې الله د عذاب لرې کړي. نو دې چې خو دوی موسی علیه السلام ته محتاج دي نو څنګه ورته بې ادبۍ سره آواز کوي؟ پوه شوې که نه؟ نو چې محتاج دي ورته نو ادب سره ورته آواز کوي. نو ادب هغه وخت کې دا و چې ورته یا ایوه ساحر ای جادوګر، او په هغه وخت کې به جادوګر عالم ته وي، پوهه ته به یې وي، یعنی ای پوهه سړیا ای عالمه ته دې خپل رب ته ووایه چې عذاب لرې. فلما کشفنا عنهم العذاب نو هر کله چې لرې کړو موږ د هغوی نه عذاب اذا هم ینکثون دغه وخت هغوی به لوز ماته وو، بیا به واپس شو اقبل كفر ببشوروك. ونادى فرعون في قومه او اوازك فرعون بقوم خبلك قال بيبي يا قوم اي قوم زما اليس لي ملك مصر اي ندى مال ربا شايد مصر وهذه الانهار تجري من تحتي او دا نهر ولي بيجي لاندي زمانا لاندي زمان دا بنجليه دا دريا النيل دا نهرون اولی را غلی وی دا غد دی محل لان دی بدا سی بایدی پایی که تیری شیوی وی دی تو گوری افلا تو بسرون آینو نگوری تاسو دا دی دنیا پرستو و گمراه اکثر و گمراهانو دا نظر دی چی سمر دی وصلی سر دنیا دی ری نو دمر دی اللہ تا نیج دی ری او دمر دی چی دینا الله پی رحم کرده اوز دلتم دادم دا سوچ دی زکا ویگو رماتا وی او دی دنیا تا ویگو ری ام این خیر من هذا ای زق ورائم دا دغ سرین الَّذی هو مهین چی آغا زلیل دی ولا یکاد یبین و نیجدی نده چی بیانو کی یعنی این خبر واضح کولیشی او زلیل دی ولي خبرني شو هذا يقول جب كده موسى عليه السلام جي كم مسألة ونخطا أخول الله هل كده
دلیل په سره چې حل کړی وا سورۃ طه کې تیر شو چې هغه وی الله زما د جبر روانه کې یفقهو قولی چې هغوی زما په خبره پوه شي. او بیا د هارون علیه السلام مطالبه وکړه ما سره لاړ شي. اگر ایتون پا آخر کیلی قال قد اوتیت سؤلک یا موسی اللہ تیستا دا گختن من پورا کرا نو چه گختن پورا شو نو جب صحیح نشو صحیح شو کرا نو دلتا مسئلہ سرا دلتا اس مطلب دادے دادا صرف دا فرعونیانو نا دا شعیب علیہ السلام قوم عادیان سمودیان طول او دا وہ سب پوری زمان دا امت باطل پرسول دادا کوئی عدد تے چلا حق بمخ کی ہوئی مړه ده په دې خبره خو موږ پوه نه شو د دې څه وي نو ده مطلب دا دی چې له دې څه وي دی خو خبره هم نشي واضح کولی ښه واضحه وه خو دا د تکبر یوه نښه ده چې ده په خبره خو موږ پوه نه شو. فلولا القي عليه اسوره من ذهب بس ولې نشي راغورځېدی په ده باندې بنګړي د سرو زرو نه او جاء معه الملائكة مقترنين يا ولي نرى زينة سر الملائكة تنلشيوي ملقري يوزي ولي سر الملائكة نرى فاستخف قومه نبي عقلك قوم خبل فأطاعوه نقول دتا بداري وكرا إنهم كانوا قوما فاسقين يقينا ودوي قومنا فرمان فلما آسفونا نهرك لتدوي غسكر من الله وی زی په غضب کې کړه او الله اله په غضب کې کی چې کله نافرمانی کې انتقمنا منهم نو بدله واغسته موږ د دوی نه فاغرقناهم اجمعین نو غرق کړل موږ دوی ټول فجعلناهم سلفا نو وګرځول موږ دوی مشران مشران د گمراهانو ومثلا للآخرین او عبرت د پاره د ورستنو.